ಪೊಬನುಕಿ ಪಯೋಕೂರ್ಕಿ ಪೊಮೊಬೈನತೋಗ ತ್ರಹಗರ್ ಪಡ್ಶಿಬಿರಿ ಪೊಲೀಸ್ ದ ಕೂರೆಗೆ ರಖಡೆ ಅವು ತ್ರಹಗರು ನಿವಲುಲ ಪಾರೆ ಆಪರೇಷನ್ ಶುರು ಕಡದೆ ಉರುಸ್ತೋ ಕಾಮ್ ಮೊಬೈನ ತ್ರಹಗರು ಪೊಲೀಸ್ ತ ಹವಾಲೆ ಕಡಿದಿ ಪೊಬನುಕಿ ಯೋಕೋರ್ಕಿ ಪೊಮೊಬೈನತೋಗ ತ್ರಹಗರ್ ಪಡ್ಶಿಬಿರಿ ಪೊಲೀಸ್ ದ ಕೂರೆಗೆ ರಖಡೆದ ಅವು ತ್ರಹಗರ್ ನಿವಲುಲ ಪಾರೆ ಆಪರೇಷನ್ ಕಡದೆ ಉರುಸ್ತೋ ಕಾಮ್ ಮೊಬೈನ ತ್ರಹಗರ್ ಪೊಲೀಸ್ ತ ಹವಾಲೆ ಕಡಿದಿ په دې اړه تفصیل معلومو د خپل همکار محمد وسیم ناجی محمد وسیم تفصیل راکې په دې اړه کول دا د بنو سرور فتحل علاقہ توای پدې کې سحر 9 بجې ترهګر چې کوم پیدا هغه یو کورتا د نشو هغه نه پس پولیس تا سټیډی تا اطلاع شوې وا نو هغه اطلاع په بنیاد باندې هغه 9 بجو نه اون سات تر یو بجو پرې هغه تا اپریشن وکړو ترهګر چې کوم هغه په دې دوران کې په ډزو په نتیجه کې هغه په خپا باندې لګیدل او زخمی شوی هم وو نو کام چې کوم دی هغه کام مشران چې کوم هغه په دې واقعیه کې هغه مداخلت وکړو نو پولیس ته هغه ملزم چې کوم وو هغه یې حواله کړو هغه مو تر هغه ښودل کېږي او دغه شان بیا د کور یو تن چې کوم وو هغه هم دغه دپاره پوچګل دپاره هغه هم پولیسو په خپل هغه کې چې کوم دی ګرفتاره کړی دی خو ویل کېږي چې کوم تر هغه چې کوم نیول شوی دی داغه پولیس تا په مختلفو ټارګټ کیلینګ او دوه نور تاسې مقدمه کې هغه پولیسو ته مطلوبه وو او تر دې د ما پولیسو له طرفه لا افیشل بیان جوړ شوی نه دی خو چې کوم ابتدایي هغه چې کوم دغه دی اپریشن چې کوم دی هغه هم اوس چې کوم دی هغه مکمل شوی دی پولیسو له طرفه افیشل سټیټمنټ ته هم انتظار دی په دې وخت خو پولیسو سره چې مونږه بار بار رابطه کولو کوشش وکړو نو پولیس هم په دغه وخت باندې څه قسمه موقف ورکول ته تیار نه وو خو دغه چې وکوه ته مونږه په خپل هم مونږه لاړو هغه ته مونږه ټول حالات وکتل هغه ته مونږ کام مشرانو سره خبرې وشوې نو هغې مشرانو په وینا باندې هغې وویل چې یاره دغه ترهګر چې کوم وو هغه مونږه په خپله هغه رضا باندې د پولیسو ته ورکړو او دغه شان کور او مالک چې کوم وو هغه هم پولیسو ګرفتار کړو خو هغه مالک چې کوم دی هغه به دوی بیا رها کوي. صحیح مننه محمد وسیم تفصیل لپاره.